السلام علیکم. دا موږ سره حمید راغلی دی. دا یو مسله ده او یو کوېسچن یې وکړو چې آیا د دې نه څه نقصان کیږي که نه کیږي. دا مسله برته دا خپلوئ بیا پرې خبره کوو. حمید تا ته څه مسله ده؟ جی سر زما دا مسله ده بس لکه هر ټایم ما ته دا مسله چې لږ بس چېرته بس فارغ هغه کښېنم نو د ګوتو نه ټقې وباسمه او نو بیا راته یو کس ووایي چې د دې نه جوړونې بیماري لګي نو لکه آیا د دې څه اثرات شته که نه؟ د ده دا مسله چې د ده بار دا عادت دی چې د هر ټایم د ګوتو نه ټقې وباسي. څنګه ټقې وباسي؟ موږ داسې ټقې وباسو که نه ګوتو نه، نو دا نقصان څه وایي چې کوي که نه کوي. یا وایي بعضې خلک راته وایي چې د دې نه جوړونو بیماري جوړېږي. دې ته څه وایي؟ دې ته نکل کریکس ورته وایي. نو دا د څه له وجې نه جوړېږي؟ اول خو دې باندې لږه خبره وکړو. دا بعض جوړونه کوم ساینوویل جاینټ چې وي په هغې کې فلویډ وي دننه دا غوړ اوبه غونده کې پکې هغې ته ساینوویل فلویډ ورته وایي. نو کله چې د دې جوړ د حرکت کېږي نو دې سره ببلز جوړېږي او دغه ببلز د وجې نه دا کریکس یا مطلب دا ټقې چې کوم دی نه دا کوي. دې نه هېڅ هم داسې څه مسله نه کېږي، داسې څه مسله نشته. بلکې په دې کې یو ډېره ضروري خبره دا ده، یو ساینټسټ دی، ډاکټر دی، ډاکټر ډونلډ انګر چې کوم دی نو هغه هغه چې داسې وړوکی و نو هغې ته بار بار مور به یې ورته وې، د هغې تروريانې چې وې هغې به ورته بار بار وې چې ګوتو نه ټقې مه وباسه، دې نه د جوړونو بیماري جوړېږي، ارترایټس ترې کېږي. هغه د تیوري ریجکټ کولو دپاره یا کولو دپاره په هغه داسې چل وکړو چې خپل ګس لاس نه مې ټقې ایستې ډېر بلا ډېر ټایم پورې. بعضې ریسرچز په کې لیکي چې تقریبا 60 سال پورې به دا ټقې ایستې او دا یو لاس نه مې ښی لاس ته به نه ایستلې. بیا دومره وخت پس هغې د دواړو لاسو اکسرې وکړو، ټسټونه وکړو، نو بالکل دواړه که داسې نه چې کم نه لاس نه ټقې ایستلې او کم نه ایستلې، په هغې کې داسې څه مسله ورته نه وه شوې، جوړونو بیماري نه ده شوې. لہذا دا میتس دي، داسې د دې څه حقیقت نشته دی. د ګوتو نه ټقې ایستلی شي، دا نقصان نه کوي. تھینک یو.